که تاسو نه پوهېږئ چې یاره د دې فلاني سړي به زما سره کینی که نه محبت به یې راسه بغض به یې راسه یا به راسره مینه یي په دې معنی نه پوهېږئ ځکه هر سړی په ښکاره چې چا سره میلاو شي یاره وایي ستا سره مې مینه ده کله قسم وخوري یاره قسم دې ته راباندې ډېر ګرانې نو د حسدناک انسان چې ستا سره یې کینه ده او تا سره یې بغض دی په زړه کې تا سره دشمني ده نو دا انسان چې کله ستا سره میلاو شي د ده په دې بدن کې به یو پټ علامات راښکاره شي امام جاهز رحمه الله د عربي یو امام تیر شوی دی هغه فرمایي وما لقیت حاسدا قط الا تبین لك مکنونه کله چې تا سره یو حسدناک انسان میلاو شي چې ستا سره یې کینه ده نو د هغه په دې بدن کې یو اووه پټ رازونه به تا ته راښکاره شي په هغه ټیم کې چې کله ستا سره ملاقات وشي یو بتغیر لونه د هغه دا رنګ به بدل شي کله چې تا ویني دا رنګ به بدل شي په دې رنګ کې به تغییر راشي دویم وتخوص عینه هغه به دا سترګې داسې واړی راواړی چې دا راباندې څوک رالی دا سترګې به داسې چوغې شان کي کله به دا یوه سترګه پټه کړي داسې په چپه سترګه به تا ته وګوري دریم و اخفاء سلامه کله چې هغه ستا سره میلاو شي نو تا باندې به غلی سلام ورته په زوره هغه سلام به هم په تا باندې په زور نه ورته بلکې پټ او غلی به د باندې ورته څلورم نمبر والاقبال على غیرک هغه به ستا نه علاوه بل شي ته یا بل چا ته متوجه شي کله چې ستا سره میلاو شي نو ته به مخې ته ولاړي خو دا به تا پرېږدي او بل شي ته به ګوري یا به بل چا سره ځان مشغوله کړي پنځم نمبر والاعراض عنکه ستا سره به داسې رویه وکړي لکه تا چې ډوله پېژني نه او شپږم نمبر والاستقصال لحدیثک په هغه باندې به دا ستا خبره درنه لګي ته چې څه بحث کوې په هغه مجلس کې او ته اوسه ولاړ یې هغه ته څه خبره کوې نو په هغه باندې به بده لګي درنه به پرې لګي اووم نمبر والخلاف لرأیک هغه به ستا د رای خلاف کوي ته چې یو خبره وکړې نو دا به الټه د هغې لګیایي تا چې یو خبره په یو مجلس کې وکړله او تا سره د دې سړي کینه ده نو دا به ستا د خلاف اگر که ستا دا خبره صحیح ده خو دا به د هغې خلاف لګیایي الټه خبره به